بعض زنانه داسې وي چې هغوی د غریبۍ د وجې نه جاړي، فریادونه کوي، شکایتونه کوي، نو خاوند غریب یا ډیر مال فدا کولو لپاره حلال او حرام ته نه ګوري، خو پیسې فدا کوي. نو داسې زنانه ته زه ډیر په عاجزۍ سره دا درخواست کوم چې هغوی د سلف الصالحین زنانو دا خبره یاد ساتي چې کله به د هغوی خاوندان تجارت دپاره وتل نو هغوی به ورته ویل چې د حرام مال نه ځان ساته، ځکه چې موږ لږه تنده برداشت کولی شو خو د جهنم اور نشو برداشت کولی. بعضې وخت کې خاوند د حرام مال نه ځان ساتلی شي په قرضونو کې ډوبې وي، ټوله شپه د قرض د وجې نه غمجن وي او خوب ورله نه ورځي او د ورځې ذلیل وي. یو متل دی چې د غرونو بوج سپک وي د قرض د بوج نه. مختصر دا محترمو چې قرضداري باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازه هم نه ده کړې، دغه شان قرض شهید ته هم نه دی معاف. نو هوښیاره زنانه هغه ده کومه چې په لږه خرچه باندې د خپل کور ټول نظام چلی. په هر انسان باندې په زندګۍ کې مختلف اوقات راځي، کله مالداری، کله غربت، کله صحت، کله بیماری، کله ځواني او کله بوډاوالی. لیکن یاد ساتئ چې صالحه زنانه هغه ده چې هر حالت کې د خپل خاوند سره وفا کوي، د تقدیر په هر فیصله باندې راضي وي او په هر ځای کې د خپل خاوند مټي نیسي، د خپل خاوند سره امداد کوي، د هغه سره بهترینه زندگی تیری او په هر تقدیر باندې راضي وي. وما علینا الا